बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रीवियस सेशन की कस्तासु याद شنومونګه په IRL او ERL باندې باس کړو او په هغه کې مو دا سلک د سيزونه پیژندلو چې FVG او order block او دا نور سيزونه چې مارکیټ ته انټرنل نازي ایکسټرنل تا. نو اوس ګورو په دې کلاس کې یعنی په دې ویډیو کې به مونږ باس کوو په FVG باندې یعنی په فیر ویلیو ګیپ باندې او د ICT په کنسپټ باندې چې یاره دا فیر ویلیو ګیپ څه شی دی او دا مارکیټ کې مونږ سره ولې جوړیږي. نو زه لږ شانته کې مخکې او ګورو چې دا فیر ویلیو ګیپ دا څه شی دی. که زه دلته کې دا لږ شانته کې ډیفاین کړم تاسو ته نو اندازه به وشي چې FVG یعنی فیر ویلیو ګیپ از د پاورفul concept in ICT او ICT خو تا پیژندلې وه انر سرکل ټریډر یعنی دا په کوم کنسپټ چې مونږ کار کوو. that show the imbalance یا an imbalance in price delivery چې کله price delivery کوي په هغه څلورو خبرو باندې چې کومې تا زده کړې وي نو دې مونږ سره یو imbalance پرېږدي. imbalance یعنی دې ځای کې په اسانو الفاظو کې به ووایم چې ناانصافي شوي وي او چې کله مارکیټ کې ناانصافي کېږي نو بیا هغې ته مونږ وایو imbalance. A place where price moved so fast that it did not get the chance to tell. ها مارکیټ یعنی الګوریتم داسې چلو کی چې دې په تیزی سره لږ مومنټ وکړي او په منځ کې لږ شانته کې ګیپ پرېږدي امبیلنس پرېږدي چې مارکیټ بیا هغې طرف ته نه راځي او بیا څه وخت پس هغې ته راځي خو هغه ټایم کې نه راځي ځکه دې ګیپ پرېږدي نو چې ګیپ پرېږدي خو خامخا امبیلنس به جوړېږي. نو په آسان ډیفینیشن کې زه تاسو ته ووایم نو FVG is a gap between candle that show between three candles that show an unpaired imbalance move یعنی imbalance move تاسو ته ما یو خبره وکړه تیز موو راشي په مارکیټ کې اوس په زه تاسو ته په چارټ کې وښیم چې دلته کې زیات نه زیات سمارټ مني چې کوم دی هغه کویکلی ډایرکشن ورکړي یو طرف ته چارټ ته نو چې کله کویکلی ډایرکشن ورکړي یا بره یا ښکته نو دوی ما سره په منځ کې ګیپ پرېږدي هغه لږ شانته کې مخکې وایو. اوس په مونږه بولیش FVG څنګه پیژنو صحیح ده جی یعنی how to identify a bullish FVG یعنی fair value gap. Look at three consecutive candle چې اوس په زه تاسو ته دا ښیم check the high of the first candle and the low of the third candle یعنی د لومبنۍ کینډل های او د درېمې کینډل لو دا به مونږ ګورو د دې په منځ کې ګیپ دا به مونږ ته څه ښیي بولیش FVG. لږ شانته کې چارټ کې لږ سات پاس ګورو if there gap between them this is fair value gap یعنی چې د دې دریو کینډل په منځ کې ګیپ وي نو دا FVG ده او زیات نه زیات پرایس چې کله FVG جوړه پرایس usually return to FVG یعنی چې کله FVG مونږ سره جوړه کړي نو هغې ته څه وخت پس یعنی جوړه کی او واپس راځي مارکیټ FVG موږ سره انټرنل ده کنه او دا چې کله دې ته راشي نو دې بیا د دې نه موومنټ کوي او دلته کې سمارټ منی زیاتره بای کړی وي صحیح شو. او چې کله مارکیټ بولیش رواني او بولیش FVG موږ سره جوړه کړي نو چې کله مارکیټ واپس راشي دې ته ټیپ وکړي نو دې بیا په خپل ډایرکشن باندې روان شي صحیح شو. دا زیات نه زیات FVG become the smart money entry zone دا او تاسو کتلی شئ دا smart money entry zone هم دی. زه لږ شانته کې مخکې important ICT tip یعنی don't trade every FVG هر یو FVG به موږ نه ټریډ کوو ځکه موږ به دې سره ګورو مارکیټ سټرکچر او کل زون چې کله موږ سره په کل زون کې FVG ته مارکیټ ټیپ وکړي نو دا موږ سره یو هاي پروبابیلیټي سیټ اپ جوړېدی شي. ها که تاسو ته ما اوس د دې نه مخکې ووایي چې بولیش FVG به مونږ ګورو نو دا یو FVG ده دا تاسو کتلی دا یو کینډل دا دوه کینډل او د دې کینډل های یعنی دا های دا دا های دا های او دا لو
یعنی د لومبني کېندل هاي په بولش اف وی جی کې او د درېمې کېندل لو د دې په منځ کې دا ګیپ ښکاري دا اف وی جی ده ها دې ته ویل شي فیر ویلیو ګیپ دلته مارکیټ ناانصافي کړې ده او واپس په دې ریبیلنس لپاره راځي امبیلنس شوی دی او دې ته ویل کېږي بي سي هم ورته ویل کېږي buy side imbalance and sell side inefficiency دا ورته ویل کېږي او که دلته موږ وګورو په سیل سایډ پی جی کې نو موږ به دا هغه لومبنی کینډل های لو راخلو او د درېیمې کینډل های یعنی په بولیش کیس کې موږ سره په دا یو په دې کیس کې موږ سره د لومبنی کینډل های او د درېیمې لو او په سیل سینریو کې موږ سره د لومبنی کینډل لو او د درېیمې های نو دې په منځ کې تاسو ته یو ګیپ ښکاري چې هغې ته ویل کېږي بیریش اف وی جي هغې ته ویل کېږي دې ته ویل کېږي بولیش اف وی جي او دې ته ویل کېږي بیریش اف وی جي نو څنګه مو خوښه ده چې لږ شان یې په چارټ کې وګورو ځو لږ شان ته کې چارټ طرف ته او ګورو تاسو ته دا چارټ ښکاري او تاسو ته به دلته بولیش اف وی جي هم ښکاري او بیریش اف وی جي هم درته ښکاري چې د هغې نه به مارکیټ ټیپ کوي او بار بار به ځي ګورو لږ شان ته کې دلته نه به سټارټ واخلو دلته موږ وګورو دریو کینډلو ته یو دا ده یو دا ده او یو دا ده نو د دې په منځ کې یعنې تاسو ته د لومبنۍ کینډل په بولیش کیس کې د لومبنۍ کینډل هاي او د دویمې کینډل د درېیمې کینډل لو د دې په منځ کې ناانصافي شوې ده چې مارکیټ راغلی دی بیا انصاف کولو ده تاسو دلته کتلی شئ چې کوم ځای کې هم موږ سره ناانصافي کېږي نو مارکیټ راځي او دې وی جي ته ټیپ کوي او بیا ځي دا بولیش وی جي ده یوه وی جي موږ سره دا ده نو چې دا حالي پاتې شوې ده نو مارکیټ راغلی دی دا یې فیل کړی دا حالي پاتې شوې مارکیټ راغلی دا یې فیل کړی ده نو دلته کې ناانصافي شوې ده او مارکیټ راغلی دی دا یې فیل کړی ده او که موږ وګورو نو موږ به وځو سیل سایډ ته او چې کله موږ سیل سایډ وی جي ګورو نو دا مارکیټ موږ سره سیل سایډ راولي دلته موږ وګورو نو د دې کینډل لو یعنی د لومبنۍ کینډل لو به موږ واخلو او دا درېیمې کینډل هاي به واخلو دې ته مارکیټ ټیپ کړی دی او راغلی دی ښکته او داسې دا اف وی جي هم موږ سره دا آی آر ایل او دا سیل سایډ ته دې ته ویل کېږي سی بي هم ورته ویلی شي یو دا اف وی جي ده چې مارکیټ راغلی دی او دلته کې انصاف واپس ورکړی دی داسې دا اف وی جي ده او داسې بولیش اف وی جیانې دي چې هغې ته هغه مارکیټ دا وګوره هغې ته مارکیټ راځي او ټیپ ورته کوي او بیا ځي دلته کې ته وګورې دا شوه نو امید دی چې ته به په اف وی جي باندې پوه شوې او اوس په دا ته په مارکیټ کې فایند کولی شي صحیح ده جی نو دا ویډیو زه اوس ختمول غواړم ځکه چې په را روان ویډیو کې به موږ نور داسې ایډوانس څیزونه بیسیک او ایډوانس څیزونه وایو صحیح شو جی انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې به ملاقات کیږي